زمونږ سره word دی prove. Prove ویل کیږي ثابتول. Like example, he proved that he had read the book. He proved that he had read the book. وی هغې دا ثابت کړو چې هغې کتاب لوستلی و. سمه ده؟ د prove معنا شوله یعنې ثابتول. بل دی زمونږ سره suspect. suspect ویل کیږي شک کول. په یو چا باندې شک کول ته ویل کیږي suspect. For example, I suspect he is lying. I suspect یعنی زه شک کوم یا زه شک لرم he is lying چې هغه دروغ وایي. بل لغت دی زمونږ سره courage. courage ویل کیږي زړورتیا. For example, she showed great courage. هغې یعنی ډیره زړورتیا وښودله. دلته معنا د دې شوله چې هغې یعنی ډیره زړورتیا وښودله. he showed هغې وښودله great courage یعنی ډیره زړورتیا. next لغت دی زموږ سره experience. دا به تاسو ډیر اورېدلی وي. experience ویل کیږي تجربه. For example, he has a lot of experience. هغه ډیره تجربه لري. friendship. friendship ویل کیږي ملګرتیا. For example, their friendship is strong. Their friendship د هغوی ملګرتیا is strong. honesty. دا honesty نه دی دا honesty دی. h په دې کې silent راځي. honesty ویل کیږي رښتینوالی. لکه honesty is the best policy. وای دا رښتینوالی چې دی مطلب دا یوه تر ټولو ښه پالیسي ده. honesty رښتینوالی. بل دی زموږ سره لغات ambition. ambition ویل کیږي ارادې ته. ambition اراده. For example, زه وایم her ambition is to become a doctor. her ambition د هغې اراده is that to become a doctor چې یوه ډاکټره جوړه شي. challenge. تاسو به ډیر دا اورېدلی وي. بیخي زیات خلک ورته پښتو کې هم چیلنج وایي. challenge یعنی ننګونه. مطلب یو سخت کار چې وي تاسو ته یو څوک چیلنج درکړي دې ته ویل کیږي. لکه زه چې climbing the mountain was a big challenge. دا د غر ختل چې و دا یو غټ چیلنج و زما لپاره. نو چیلنج خو تاسو له next لغت ته ځو. solution ویل کیږي حل ته. they found a solution to the problem. هغوی د مشکل ته یو حل پیدا کړو. they found هغوی پیدا کړو a solution یعنی حل to the problem د مشکل ته. progress ویل کیږي پرمختګ کول. په یو څه کې مخې ته تلل. لکه she is making good progress in her studies. she is making good progress وایي هغه چې دی ښه پرمختګ کوي in her studies په خپل د هغې په درسونو کې. justice ویل کیږي انصاف. انصاف. لکه everyone deserves justice. هر یو چې دی مطلب انصاف چې کوي deserve کوي یعنی د هغې وړ دی دا چې خپل انصاف چې شی کوي deserve کوي ترلاسه کوي. leadership ویل کیږي مشري. لکه good leadership helps a team succeed. good leadership و یو ښه مشري چې دی helps مرسته کوي a team succeed چې د یو ټیم مطلب بریالی کړي. دا د دې معنا ده leadership مشري. next one زموږ سره دی replace ویل کیږي بدلول. د یو شي بدلول ته replace ویل کیږي. ګوره لکه اگزامپل نه به تاسو پوه شئ. I need to replace the broken glass. I need to زه باید یا زه ضرورت لرم چې replace بدل کما the broken glass دغه مات شوی ګیلاس. مطلب ما بازار ته لاړم یو ګیلاس مې واخیستو چې مات دی نو دا بیرته زه څه کوم replace کوم بیرته بدلوم. next one transform ویل کیږي بدلون راوستل په یو شي کې. لکه ګوره education can transform your life. تعلیم وستا په ژوند کې بدلون راوستلی شي. upgrade ویل کیږي بهترول.
I upgraded my phone to a new model. ما خپل موبایل چې د وی بهتره کو یو نیو ماډل ته، مطلب موبایل ورسره وو چې د هغې چې بهتره کو بل ماډل یې واغستو یا ماډل ته نیکسټ لغت د زموږ سره اکیوز ویل کېږي تورنول. ګوره اصل کې د دې معنا ده چې یو چا باندې تور لګول، الزام لګول. ګوره they accused him of stealing. هغوی چې دی په هغه باندې د غلا تور یې ولګو، الزام یې پرې ولګولو. blame ویل کېږي ملامت کول، یو څوک ملامتول ته ویل کېږي blame. for example, don't blame me for the mistake. ما د دې غلطي لپاره ملامتومو. convince ویل کېږي قانع کول. She convinced him to try the new food. She convinced him هغه چې دی وی هغه جنۍ، یعنې هغه یې قانع کړلو to try the new food چې دغه نوي خواړه وازموي، یو د پې ټرای کړي. نیکسټ لغت دی زموږ سره adopt معنا ده ځان عیارول د یو شي سره. ګوره وی animals adapt to their environment. حیوانات خپل چاپیریال ته چې دی ځان شکي عیاروي، adapt ته ویل کېږي. نیکسټ ون دی زموږ سره alter ویل کېږي تغییر ورکول یو شي ته. she altered her dress to fit better. وی هغې خپل جامو ته تغییر ورکړو چې مطلب داسې ښه فټ یې ښکاره شي. فټ مطلب یو شی داسې تنګ وي، فټ وي که نه، وجود پسې دې ته ویل کېږي. بل ورډ دی زموږ سره expend معنا ده مصرفول. ګوره مصرفول دی اصل کې دا مطلب دی they expended all their money on the trip. هغوی ټولې پیسې چې دی په خپل ټریپ دی سفر باندې چک کړلې، مصرف یې. improve ښه کول، بهتره کول. he wants to improve his English. هغه غواړي to improve چې بهتره کړي، چې ښه کړي his English د هغه انګلیش، هغه خپل انګلیش یې ښه کول. increase زیاتول، ډیرول. the price of food has increased. the price of food with د خوړو د قیمت چې دی has increased زیات. decrease کمول. زم چې the temperature decreased last night. دا کومه temperature چې دی وی دا چې دی تیره شپه چې شوله کمه شوله. نیکسټ لغت دی زموږ سره strength ویل کېږي ځواک ته. for example, he has great strength. هغه چې دی مطلب ښه ځواک لري. knowledge ویل کېږي پوهه. reading books increases knowledge. د بوک د لوستل چې دی reading وی دا زیاتوي پوهه زیاتوي. education تعلیم ته ویل کېږي. education helps us learn new things. تعلیم موږ ته دا را زده کوي چې نوي شیان زده کړو. تعلیم موږ سره مرسته کوي چې نوي شیان زده کړو. responsibility مسؤلیت. taking care of a pet is a big responsibility. taking care of a pet وی د یو پټ ساتل چې په هغې باندې خیال کول. پټ حیواني دغې ته ویل کېږي، ځناور ته چې په کور کې ساتي، پیشو وي که سپی وي هر څه وي، دې ته پټ وایي. is a big responsibility یو غټ مسؤلیت. بل ورډ د زموږ سره freedom ویل کېږي ازادي ته. for example, everyone wants freedom to live happily. everyone wants هر یو غواړي freedom ازادي to live happily چې په خوشحالۍ سره ژوند وکړي. نیکسټ لغت د زموږ سره truth ویل کېږي حقیقت ته. always tell the truth. همیشه حقیقت وایه.
disagree ویل کېږي مخالفت کول د یو چا سره چې راضي نه یې په یو کار کې په یو شي کې disagree. For example, I disagree with your idea. زه ستا د نظریې سره چې دی مخالف یم، یعنې راضي ورسره نه یم. warn خبرداری ورکول، دمکی ورکول یو چاته. warn. For example, the teacher warned us about the test. استاذ موږ ته خبرداری راکو about the test، د امتحان په باره کې، د ټیسټ په باره کې. verify تصدیق کول. please verify your email address. خپل ایمیل اډرس د چې دی دا verify کړه، یعنې تصدیق یې کړه. beautiful ښکلي ته ویل کېږي ښایسته. the garden is very beautiful. دا باغ چې دی دا ډېر ښایسته. opportunity موقع ته ویل کېږي، فرصت، chance. he got an opportunity to study abroad. هغې وایي چې دی موقع ترلاسه کړله چې abroad کې study وکړي، چې مطلب دا دی abroad study وکړي. صحیح. patience ویل کېږي صبر ته. patience helps solve problems. صبر چې دی مرسته کوي چې مشکلات حل شي، د مشکلات حل کړي. patience. next لغات په طرف باندې ځو. heavy ویل کېږي دروند ته، وزندار یو شی وي، دروند. heavy. the box is very heavy. box ډېر. dull بې رنګه، بې خونده ته هم ویل کېږي. ګوره اگزامپل کې بله معنا ورکوي. the movie was dull and boring. دا فلم چې و دا داسې بې خونده او زړه تنګونکی و، boring و. نو dull بې رنګه، بې خونده، دې ته ویل کېږي dull. hide معنا ده پټول. hide یعنې پټول. he hid the gift under the bed. هغې پټ کړو تحفه، یعنې هغې تحفه پټه کړله د بیډ د لاندې. silence ویل کېږي چوپتیا ته. there was silence in the room. په کوټه کې چوپتیا وه. announce اعلانول، د یو شي اعلانول ته ویل کېږي announce. the principal announced the holidays. principal چې دی وایي هغې چوټیانې کومې رخصتي چې راځي هغې اعلان کړلی. announced اعلان یې کړلی. دا لاړو simple past. art هنر ته ویل کېږي. she loves painting and arts. هغه چې دی د painting سره یعنې خوښوي، یعنې مینه ورسره لري، او د هنر سره. painting هم یو مطلب ته یو عکس رسمه یو شي ته کیدای کې، هغې ته painting ویل کېږي. believe باور کول. I believe in your honesty. زه په ستا په صداقت، په رښتینوالي باندې باور لرم. mute چوپ. please mute your phone during the meeting. مهرباني وکړه خپل موبایل دې بند کړه، یعنې چوپ یې کړه، میوټ یې کړه، بند یې کړه. during the meeting د میټینګ په دوران کې، د میټینګ په حالات، یعنې کوم وخت کې چې میټینګ وي د هغې په دوران کې خپل موبایل میوټ کړه. next لغات دی زموږ سره loud لوړ غږ ته ویل کېږي، ښه اواز ته، داسې نه چې لوړ. the music is too loud. میوزیک ډېر تیز دی، نو لوړ غږ یې دی. cloudy وریځي، مطلب چې کله وریځ وي دې ته موږ cloudy وایو. لکه the sky is cloudy today. نن اسمان وریځین دی، مطلب وریځې په اسمان کې. away ویل کېږي لري. he went away yesterday. هغه پرون لري لاړو. asleep ویده شوی. the baby is asleep. ماشوم ویده شوی، یعنې ویده دی. awake ویل کېږي ویښته، لکه څنګه چې موږ wake up وایو، نو دا awake شو. لکه څنګه she is
awake early in the morning هغه په سهار کې ویښه وي وختي سهار کې war junk many people suffered during the war ډېر خلکو چې دوی suffer دی کلی دی مطلب هغه زغملی دي زغم یې کړی دی during the war د جنگ په حالاتونو کې